جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا سنا کوا دعا سنا شکرور کمر شے کمری تندے کمر سر ستر کی کمری شاو خوا ملا کمر داس سبب پیغمبر علیہ السلام کوی شخص کرور دعا کول یو بی ویلی ولی اللہ دزما دی او دا دویم زما د هغه امت ته چاغه وسنه لري یا الله د دې ثواب زاغو تر بخښنه چې د محمد رسول الله دغه وفاوا سېسو دنیا نه درلوده په خپل اختیار لیکن بیا د خپل امت ته پاره دغه فکر چې دغه درلوده دغه غم درلوده او بیا جب حضرت علی کرم الله وجبه په خپل ژوند کې دوه سنه کول یو د ځان یو ویلې ماته محمد رسول الله وصیت کړی چې پس لمرګ په ما پسې قربانی چې دغه کوا صحیح سلو دغه قربانی به حضرت علی کرم الله وجو کولا نن موږ ما استفا مسلمانانو کې ډیر ښه خلک ستا په پیغمبر علی السلام مبارک سي جلا قربانی کوي په بابا واجب سي جلا قربانی کوي بیا هغه قربانی چې دغه نفلی قربانی ده پروانه لري تایو پسرا وسته و د ټول امت ته فارز ثوابونه امت تر بخښم لکه برکات نه پلت تا وایته صحیح سلو هیڅ پروا نه لري محمد رسول الله مبارک د محمد رسول الله بابا واده صحیح سلو زما فکر دی علما کې اختلاف وکي جایز دی بالکل زه څه پکې وایم نه پدې کې دا غره کمره ولاړ سولې د خپل بابا چې وفات شوی دی خپل ادی وفات شوی دا خپل کور والا وفات شوی دا بل چا پښتنه سره وکړه دا کور والا وفات شوی او چوي کمال بالکل یو کله ډیر وستر کړی دی کور والا وفادار وستا د پاره د کور والا وفا به منی ستا سره وفا کړو بچانې ژوند دي هغه ته ډیر خوند ورکي خامخای وکي صحیح سلو پدې کې یو د خبره نظر ته کوم چې ستا پر وجه دی هغه درنه خبره سنگینه خبره بلکل د محمد رسول الله مبارک خبره د دین خبره دي زبیم کوم او تاسو به چې وکي صحیح سو بیا کوم سره وای یار زما وسلا ستنګ دي چا څه قرض واخل هیڅ پروا نه لري چا څه قرض واخل الله به در کې د غیب وس الله به د هر خدای کې کوټه کې بنه پکې تګي بیا عام تور داسیم خبره د عزیزان او زموږ تی زنانی څنګه څه سونه خامخه لري سونه به خامخه او یا 10000 روپۍ قیمت لري نو چې لري بیا په دغه ورځ شزو مسلمان سي میړې مسلمان سي اوبس نو کور ولا الته دم لا خبرې ورته ولګي بس وی بیري یا به دای ورته کشیر شي یا ته پېږي ستا کار پېږي دغه ستې د سونه دا چې د افتر څلرم ورځ رااله نه دای دین سونه د بیا دروغ سره وای الله را خبر دی ما او تا چې کوم عمل کو اغه الله را خبر دی پر رګ رګ می آگا دی په تصور می آگا دی په فکر می آگا دی اغه کار وکو چې کوم الله رب العزت په خبر دی چې دا الله په دربار کې ما او تا غسې جواب صحیح سلو بالکل په دې کې ما او تا چل ول چې دی اغه کو نه ها ما درته ویل مشر سړی دی ا په کور کې بیا بچان اختیار نه لري و دې کې لیکن که بچان د ټول دنیا اختیار لري او دا نه کوي دا څونه ډیر الکان دي ما بل زل کان ته ویلې مال وار مخه تا کوي په خپل یو وخت ک بابا وای مې کو ته خرپې لري شل زره نه لري ورسه په سواخله ګرسه د پلار په غلا یو وخت ورسلته غریبانه کوي ورکه